أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. صدق الله العلي العظيم. طول يا يقي عدد الساس مشرانو بطولة ورقة خلصة مندار بطل سيف عزم سيف طول وانان مشران. السلام علیکم و رحمت الله برکاته. به من نداز میشم نه دوستان من او د بسب د خلق نه او د دیای د دیای سیدون کنه چې ما سره هم اندازه سره کسان چې زمیش در بیت شوی دی اندازه سره ما سره کانیت شو ما و بیدی دی نوره را کلی دی مانا نکنه کوما بعضی دوستان